ډیره مهرباني جی لومبه خبره خدا ده چې څنګه تاسو چې لومبه صوبه ده چې دون لوی سبسډي ورکې د اوړو په مت کې تاسو ته اندازې خامخا هر څوک پریشان دي د مهنګای د لاسه نو په دې وجه باندې موږ وی چې عوامو د سول ریلیف ورکول شو نو چې زیات نه زیات دقیق سره احساس دې مکم او ظاهري خبره دا عوامي خلک کی خلکو سر ملاویږي دا دې وته احساس کیږي نو په دې وجه باندې موږ دا فوډ کارډ انصاف فوډ کارډ شروع کړ ان شاء الله تعالی دا تقریبا 40 لاکھ خلکو ته 10 لاکھ فیملیز 50 لاکھ خلکو ته به 2100 روپے میاشت وو ته دا ملاویږي ان شاء الله دغه طریقه کار به څه وي دا 2100 روپے پر مند به آیا دا وی اکاؤنٹ ته ځي یا به فوډ سبسڈی به مت کې ارزان خوراک ملاویږي طریقه کا به څه وي سر درزان خوراک یا نور صدقه پدې نه کوم چې باغې کې بیا کمپلیکیشن جوړیږي باغې کې بیا تاسو ته پته ده چې په ډیپارټمنټس کې نور مسائل راځي خلکو ته تکلیفي کرپشن پکې کیږي نو پدې وجه باندې موږ دا فیصله وکړه چې دا موږ ان شاء الله تعالی د څنګه چې دا کارډ ای ټی ایم کارډ د دې په ثرو باندې به دا موږ کارډ ورل موږ آلریډي آرډر کړی دي دا په خیال ان شاء الله تعالی چې د جولای کې به دا غي ډیسټریبیوشن شروع کو او هر فیملی ته به 2100 روپے دا موږ حساب کړی چې دا اوړو سونه پیسې جوړیږي نو دا داسې حساب کې چې دا اوړو د خیبر پختونخوا د حکومت د طرفه خلکو ته فری ملاویږي خو لکه پیسې به ورکو کیش به ورکو نو چې د سړي څه ضرورت وي سیوا یې کمی یا بل څه پرچیز کول غواړي خو موږ د خپل طرفه د اوړو په مت کې موږ دا حساب کتاب کړی چې دونه اوړه به پکاري نو هغه موږ وایو چې فری والله ورکو